أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين زما د کوهات غیر پختنو ورونو خویندو میاندو مشرانو امزولو کشرانو د پاکستان تحریک انصاف ورکرانو څنګه چې تاسو ته پته ده دا کم واقعات چې په پاکستان کې شوي او په فیډرل حکومت باندې په عمران خان باندې چې کم زموږ ستر مشر دی او د دې ملک الیکټډ پرایم منسټر و هغه واقعیت تاسو کتلی ده کومه طریقه باندې حکومت ختم کړی شو یو رژیم چینج مسله وه او د بهر نه وه د یو ایس حوالې سره وه نو هغې حوالې سره چې کوم تاسو قوم د عمران خان په آواز باندې آواز پورته کړی دی نو ټول ته پته ده چې یاره هغه ټول پاکستانیان د عمران خان سره ولاړ دی او د هغه په آواز باندې لبیک کړی دی دا آواز هغه د خپل ذات دپاره نه د پاکستان د خود مختاری دپاره او روان نسل ازادۍ دپاره هغه د آواز پورته کړی دی نو دا یو جنگ دی دا د عمران خان یوازې جنگ نه دی د پاکستان جنگ دی نو ټول چې کومې جلسې کېږي او کوم کالز وشي او په هغې باندې کوم احتجاج کېږي نو هغه خیبر پختونخوا نه همیشه دپاره لیډ اخیستی شوی دی زه دا امید لرم د خپل د کوهاټ د غیور پاکستانیانو نه چې هغه به په 17 تاریخ باندې کومه جلسه ده په کوهاټ کې په هغې بھرپور شرکت کوي او ښایي به چې د کوهاټ خلک د کوهاټ ضلع خلک د کوهاټ ډیویژن خلک چې دی هغه د عمران خان سره ولاړ دی و او ولاړ دی ورسره انشاءالله مخکې به ورسره مودرېږي نو زه به ټول به انشاءالله په یو آواز راوځئ او ښه بهترینه غټه جلسه به کو او پاکستان کې به دا ښایو چې د کوهاټ جلسه د ټول نه غټه وه انشاءالله هغه ورځ لرې نه ده چې ستاسو دا جدوجهد به رنګ راوړي او په دې ملک کې به واپس آزاد حکومت راځي او آزاد خارجه پالیسي به وي او اسلامي فلاحي ریاست د کم مقصد دپاره چې دا ملک جوړ شوی و قائد اعظم حاصل کړی وو انشاءالله هغه به حاصلو ټول په شریکه باندې په یو مضبوطوالي باندې نو انشاءالله ټول به راوځئ او په دې جلسه کې به شرکت کوئ مهرباني خوشحاله اوسئ آباد اوسئ پاکستان زنده